نننې ولګ مزه مو سواد کې شروع کیږي په اسلام آباد کې به ختميږي. نو حیات الله میم د ځان سره روان کو ګیراج ته لاړم، ما ګاډي ته ختم او د همیشه په شان روان شوم په ابرار پسې. د همیشه په شان د ابرار پر اوتو کې ټایم لګې دو، نو موږ ته خپل مشر بوګاټي اولام بو. خیر موږ به ګاډه مينځو ابرار سره نازل شو او چې ومې لیدو نو خلینې مې ډایرک دا وته. دې کا ہے پہلی بار او ساجن مې انکو مې پیارو. آلته ته خدای دې بخیر کا. دین بسر عالم به جستر پسې دلته کې دو باجاجي سره ملاقات شو. دینه پس په ګاډي کې نه ستو سید وزانو رسو چک درې ته. دلته کې ګاډي ته پټرول واچول، دغې نه پس د ماس منځو کو د مانځنه پس بیا د اسلام آباد په لور روان شو او بلها سات پس ورسېدو اسلام آباد ټول پلازې ته. موږ له انتظار کوو چې اچانک مې په دې انځور باندې نظر پرېوتو، نو مدثر راته رایت شو ځکه چې هغه م اکثر داسې شوخ کلر شټونه اچي. د دینه پس چې کله ټول ټیکس پر کوو، هغه سړي زموږ نه تپوس کو چې ستاسو څه نومونه دي. نو ابرار وته وي، د دې نوم نصیب رحمان او زما نوم بخت رحمان. خیر دې نه پس را ورسېدو پاکستان ته، نه رشیا اسلام آباد ته، او سیدو ځان ورسېدو د اکسایز دفتر ته. هلته کې راته پته ولګېد چې موږ ټایم لیټ کړل او دفتر زموږ نه بند شوی دی. بس د دې ځین نه روغو ته موږ چېرته په چکر ولګو، نو ګوګل میپ آن کو خو زموږ د قسمت نیټ کار نه کو. یو خبره دا یاد ساتئ چې اسلام آباد ته راځئ نو یوازې په ګوګل میپ باندې دغه نه کوئ، بروسه به نه کوئ. بس د ابرار سیګنل تښتېدل دی، موږ سره څه چلو کوو؟ د زونګ سیګنل نه آباد اسلام آباد وخوړو. قبر باندې نظر پریوتو، نسی دن لاړو په نسکوري لاسو د خټټ دعا وکړه. مهربانی دې ځان سر بجیب کې کېدو سار شو. دا ټیم شو خوراک پسترګونه دلدلې، نو بس روان چې اوسېد ځان ورسو سیور فوټ ته. آلته کې ودر ډوډۍ دا ګرم ګیر بدل کو د زلستر کې خپل خوګې کړې. د خوراک کول نه پس روو ته را روانو چې اچانک به زموږ د ملاقات پلان جوړ شو د سویل اصغر خان سره او دا غ سره سره د مزر آزاد سیب سره. د بلها سات غپ شپ لګول نه پس را باندې خپل د سټوډیو ننداره هم وکړه. سویل اصغر خان چې د سواد سیمې سره تعلق لري او پښتو ژبه کې پودکاسټینګ کوي. د خان کاسټ په نوم باندې د دوی ویب پاڼه ده چې پښتنو ته یو ډېر بهترین او معلوماتي کانټینټ ورکوي. د دوی سره ناستې بلک سات کې ډېر په هرا کړ او بیا ته اجازه توغ ته روان شو. ولاړو خپل مرګري شم چې سبزی دلې زیته شپې د پاره. هلته کې ولګ شپ ولګ او سیده ود شو. نه کنه لونګین کاکا دونو ګرمي او چې باسي مکو او سار پاسي د ګاډي م سٹارټ کو سیده روان شم د ایکسایز دفتر طرف ته او د ګاډي انسپکشن کول نه پس تقریبا په 2 غنټو کې زخپل د کار نه فارغ شوم. اعتبار کې صرف گرمی ډیر زیات او چې کله په دې سړی باندې نظر پیو ته نسیدو په سیزان ورسو او د یا شربت دا ټنډا غیر او ته بدل کو. دیس خمر او سیسه هوا مشرا په قسم هونه دي، خو بس د دینه پس روان جو سیدو ځان ورسو د اصرار خواله. دغه سره سکارو کارو کو ملکه کې توس کو او سیده د سواد په لور باندې را روان شو. مړه تا ته ګورو د سواد راتلو ته ګورو مړه.